بلار لا غير كتي فايت يا غير كتي مشى ولي واجه اتشار ممونكو ولا قوان يدو لا ويسي بلغوتي ما بكرا والا اجي فكدي راوالا زمان على سنگ شهزاده فكار فكار ديو شهزاده دا نقاب بوچت كده لك نا دا بارو کا جنيرا دا گرا کوٹی تے دنا کے ها دل تو بدل حوالے ویری کی ہائے تے دا ما جو جما تا کتو بیچ بھی ما دے گا تسی زمان زمان کنا کی نا دا تے مسوت نو تے فرے گھر کا من معنى زينة؟ خديدي تبارك الله. سارة قلها. أنت لك دنا هذا سريع. ها؟ ما تقولك. ما تقولك. ما تقولك. ما تقولك. ما تقولك. ما تقولك. ما جسم زغیرتی زوانی ما هایدن رو بچی دپلار پر نخشو قدم لال نشه غدیر دل سره ده ده پا قلال اللہ منستا او ده ابو ده سوری نو سردی آمین اللہ رو بمین نیو خب یو گره دوی با نمانی خا یو گره پشم رو بانی مخین زلی نی خب مجی ماما جی را تسوی اقا با کو ما سون خور خکاری امیر رو بانی بس فرد ما نه خودی دی تباو برباد که در تیم نده کنم نوستی کم دی پورت را واده شدی خدای دې له ډېر ژونه وروغ صورت درکي خدمتي جنې د دې کور به ته خیال ساتي ټولو ښځو به خیال ساتي ټول له به ځان ښکدی صاحب او ټول کور خدمت به کوې سړو کار کې به کار نه ساتي لورې ما کشتی بی ام غم مه کوه د دې خوا ښځې مه د دې به خیال زه ساتم زما لور په شانتې ده یو مېی به ډېره نیازبین هم راوی کړې ده چې دغه نیازبینه زه مخ د کنی د سپي لاس په شانتې ساتمه پېمه لورې خدمتي ده خیال یې ساتي ټول کور به دا ساتي د دې خدمت ما ته پته لګي یم دېره ماماګانو کور چې کنه ټول خښته کړی و زما کور به ول نه خښته کوي او زما خو د ګل په شانتې زوی دي ایله وې کوم زما د زوی کور اباد شو د دې د ارمانو چې ساده ګل ته به زما واده کېږي د بشبند نه لورې حق واده ستا دغه ساده ګل سره وشو خایم کشته بې جنې خو داسې چې کوم نه و دغه ده خو دغه سړي ته راواز کوم ای سړیا داسې نه وي ده په دې کور کې ای دا واړه څه کوي شابه یې وځئ بار ته شابه شابه نه دي تنګ نه شابه بار ته وځئ ځئ شابه ځئ ته ګور دې انا یو څه بیمار ده که څه چلې ورته چلې اړه مده خو خو ډېر بې بنیاد وباسه ناوې خو ډوبوالې ده او ناوې پرې ده تابلې خورارې رنګ هم والې دی نو ګرمي ده کنه خو ډېر ډالې مې ته وټه وګوره آ خورارې ډوب ځکه والې ده غټه ګرمي شروع ده د پیزاګټ د پار کومړې اوږدې اوږدې پوستې دي دا ماچومان وایي همدا واړه پاکه ده چې دا بین د سنې پاسې وځی یو وده شابه پاکه وایي دا په پوځ وته نه ګوا آیا وایي چې یو بیا ملې ټیم ورکړي دا ابې ما بکړې دا نه خون جوړ لب دا کړی دی میرا د پدې کړې خوړې د خوشاله مقاله چا د خوسنې شي ویلې دې ټیم کې نه واړه کار وبا چې کنه کله کوا دا چې څه تکلیف وایې ښا ولې به تم ګل خان ازویا پړې دې څه چپره نه شي بس ما دې نو سې ډېر خل ساتي وا وا چې دې دا لا دې پرم یو کړ خو نه دا به په یو ازویا ما خبره دې مشته ده
تا تو کار تکوی دا ناوی رانه پا دوکو نوخه از روی با می درگیری درگیری مرچی باره دقا خبره خوزه کومه ادی که بار تلار شلگه و بمو بوستا او چه بوستی او پیلن و بینامی سر زکی اینو ما دا کمری کسم خوب تا که نوشه دوری که نوشه را وی ویم دو خوران چی چه وسکی بار می پخ کرده دا و پا کمری که دا بوی سکی دا دوری داره چه جوش نچا سر کنو که اگه خوب کنو نمازا خیلی دوری خپنه تیخا راده دا سوتی روزه راده راده نیا تا تم چه پخ کرده راشه شوسکی تو یه شلوری سر بسات تم چه واره نه دیگه مزه نیه خیر سات دوست دارم نه استای مزه دارم خیر سات دوست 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 پاتا ارزو چتا وادی پرے گھر کو تباکا دنہ کو دماڑ پخلی روٹو ویری چاسو بلری ویری پٹن لگی چے سچال شویری دنہ کو راغ چے کم دنہ کسانی دا وی خورس پیمو وستمو فریدل او کوٹو ورلی نو ولا کو بیا بارو گرو دی نا خدا ما کنا پڑا کھڑا تا او اگر یو بوده و سراغلی را پتنی لاتین سات پسات بله اینو خدای ریبی خوب از این را خوکشتای بینو پاوی چه سکی جیره تیره خویش تری زن تا پاتشه بیا کنه در دنتون اگده تا سکی یارا خو بسی که مارا خو در دکارو که سیره میره دیلر که بسته بیدی کاری بابره تا بار کی نیدن نخوب تیو آو رازه تا پاسه کنه لگو کینا دا سیری کینا دا کوچی کینا کینا را دن نبری اربان الکسیا دلی را غلی ما تا پترا نو دا بار ما خون دری دا کولوی او دی کی کو موٹر وے تے سوخی جی خی جی دی غم دے نہ کئی اے بس کہ ام داجی خبر ما کال دی پسر درد دی ہا ہا الا غبو کی جی گڈی یا گوڑے والا ورواٹے وے کنا آخو تا روڑی آخو دیمی آو کنا ایجی نه پسار ڈال دی تاس کارو کا چھتے یا سر زارو گو چھے آسلی ہو لکھڑ کے دیسی دیو دا بیاستا کار دی نو منگتا تا پاتا دا نا سنگی پسار دا دی لینڈے امار دی کوئی نی وقتی پسار دی تو دی کنا پرا خبر پرا دا تا زیاد آگا چکا آگا چکم دا خلق غلق خلق تی دا سنجا گو دیسی ہو لکھڑ آ نا اسی بیزوی دا لکه دا وطن بوره اسی بیزو دا بیزو دا اینا خشتر خوان دا اسری قتل پکار دیا یا دا اسلامی لوگا چی سی ولی کلی دی امی تیرا شو گرما تا خون دا خسره ندی دا خوش ندی دا خوش کنی ما تم سدی سی خیر ترا تا خوان دا خوبی پیگی کنا دا خو گیل گیت دی شنه دی شنه اسره ندی نا دا خو دیسی دی آخ خای بس آخ شرک دیو لگی دانان دی خیر تا سچا لشو یو آخ دا خو دیسی خرسی تایز با که کام نشتا زما خزرا ما دا با گلیتا کم قبول دا تایز کار دی کام دا با زیرم دی زیانا واپا سورو لیگا ما ایسی بیو لیگی بای زما را مرگ داری دی دی سا خواست تارا مرگ ندی وری دی لی ستا دا مرگ دی وقتو نه نه خمرا زبا کپا من بگی دا ایسی بیو چما د دنیا پیسې ورکړي او د هغه سوچ اصلي دا خو دي سي دا دي سي دا د یو تپوس کوو دا بروکا تپوس په کې هغه غریب ته څه ګنا د اوس پر راو تو څه څه چورو ما دې نه بل کنه صاحب په ګوتو ګوتو زو با سما ته په دې نه کوي په دې نه کوي په دې نه سره پاره ما دې نه په ګوتو ګوتو زو با دې امي ولا نه وای ما خلې نه ور دي الله پتا کې کوم دې اوس نه کنه خار تو ته څو يخو يخو اجا کې راځي په دې جوړ دې ته ما دا غیر الله دې وګړي کنه اوس پرې راک نه لګي دا کټ نه په منګ راځي اصلی بانے پیسے ورکڑی دی دنیا پیسے پو آدم لگے گرٹ کری دی واپس واپس
سرې چې کمې دي سرې دي لګې بس دي سرې نه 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 منګا پیسې د سترو ورکړي او راولي شنه دي دا دا به څه کار دی دې شبان میو کو جن جمړو واجه ما جو چو سما د واجه کم کوي زه ها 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 كودو كوان لا تقولي اوتوات ريديكم اوتوات ريبديكم ريفي على ما خودا نتيك سوكا دخيل سبوكا تبوشي ريفي الو دادا ميرلو همدا سکاری ستانه ګورګوره زما پکاره او نه می ته پکاري ریسپیکر به کولا غیر ریسپیکر به کولا وکا هم تاسو څنګه کوم دي جنې لګی لټکړی دي الله دې سر خوره کا سر زر دي ته خو ګورا هر ریسپیکر کولا وکا ریسپیکر به کولا وکا نه راځه جنې واپس درولې زمنګ نه پکار ها هم دار اتو ته جنې له سکړی دي ولی ما ولی سکړی دي دا دې ولا ګیلټ کړی دي سر رسید کم دي الله دې دا چوچل ستر کې خورې کته زرګر تو خایا ما زرګر ته ما بخپل لاس او کتل يم ګیلټ دی او اے دمو په جندل تو ته وای او نه لورتري برکه ولا دا چې ما ته وره ما او ته دونه کړو په ځای کړو وکړه او دا خو دې سړي یا دا چې بیا دې سچ ته دي دا تاسو داسې خان دي خاندانی زرګران یا چې تاسو په جنې نه ټیک تا کړه ته پیسې چاله ورکړې ما چاله ورکړې دې دل سره خبرو کا ترا کا خورې خبرې به په سلا باندې کو زما دې پلا دا چې بس ته به کوم سپورز سوزارې پلاسو کې دغه کړې دا دې ګونو کو نه به یو ته پورې لې کو نه ته په څو درو پیګي او زما دا خره راځي دا خره راغلي دا دا قانون دا قانون مشه کو نه پاتہ دې دې کړې خورې ته ما دا کړې دا پاسا سکاله سکاله پاسا سر دي خوري شپاروزه خدای دې بي خو پاسا بي امبل دي راغشي چل سري ما تاله ته ما دونیم لک روپيا درکړې کنه ها اما تا ته وي چې عبد الله زرګر للا شوکالي جوړ کا ها نو نا غمور درین کړي وکالي د زیړو دي دا پخپل غړې دي د زیړو ولې په دونیم لک روپيا مونږ خپل سکاله جوړ کړې لري وای راشه جنې بوزه دونی ساته پر قرالم چا جنې للا دا چې ورسو په ځای دي بیا څه چل دا دا خدای دې بيخت کې لوه سره بار ګرځا ما خوږی اته بیا څه ګرامو جوړه مور څه چا شوی دي څه چا شوی دي لار دې کار نامي کړی دي د جنره کالی پیسې یې والی دي یا ما ته والی یا پیسې ها نو سم خو دغه مونږه کړی ما له والی دي سي کالی به ولا راولې دي دا دوس په ته پته ولې سي کالی دي چې ته والی دي تا خو دا مور نام غلا کې الله دې څه کړی کا یو خدای قسم کې خبرې کوله دا غونډیان مو چې بیا په خدي باندې خپصه ناشته دا په کا چې غلی تاسو پری چې ته مسله حل کو الله دې تبو برباد کړو دوه ګنټې نه کیږي چې دې نه راځي زه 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 به بیا تاسو مکه شه نو ته ګور کې نه ها چرګانو ته خیال کا ځکه دې نه راشي نه خدا خبره بچی سمون دا کنه بنیم د کرپیا مون دا اورج سو وکړه خدا نه دی کنه دا ګیلر ته ګل چاته اوسه دا ساده ساده پلان نه خبره وکړه زرګر څه سوې چبا هلو السلام علیکم وعلیکم السلام اله کارو را تا خو مونږ دلته په غولو واړو نو ما څه شهري نو دا تا چې کوم سر کړو وا ته وا تا ګور اخو وی ګلګټ دي سې به خو ما څه دا خو درګه استمی راغلی وو او خزا وا نو ما کوي دا زړه څه کار راک اوه
ودور میں پیشا من بہروالو کی بینو چی پیسے سکڑی ولین دک روپے دی ہا پیسے سکڑی اندر سکاری اغه سامان نم غون دی سکڑی تا کم دے سامان اونہ کا تا دا گاڑی اغه ارشی دی سکڑی دی ددی پے ددی پے وختو کی جک می ریچی دا ریچی لا کوڑم نقصان اور تو کنا تا دا بدلا سر دی نیت اور کے کے چا گور گوری تصویر پلاری پویشا او تا سو پویشا سرگر پویشا تے خونے کے دیکھونے کے دیکھو بارو سر توب نہ دے وکیلا دی دے سمو آیا اوی براشی کا سبا برازی نا سبا اومن ما چی دا کلی ناو گورا دار سری دار سرو جانو دی پتہ لگی آخو پیدا غر کم سپین دے واتو علم آو آو تم مادا دار پلان دا کون راسی دا غر اوری دی قدانی دا کی لستولی دی سنا جا تر ما پاک پیل لاس کردی سوزینا باتا پلارا باشی کنا مستان خبر دا تاکوما چی دا سن یاری دا مماغ کوشو اگه دو نیم لکه روپای چی مور کرده که نه اقا کالی جی کم دینو ویل ویت راولد سله دی ولی ویر کولی پیسی تا تا خو ما ویلو چی سن یاری دو مومه غوشو نکنه مسکان سبابا زما دا جوی وادهی لسی بیقو بیوتو یا ماما من به بیا لستو لیو وایی دی تار رندار پوری دونه جبه دا خاور بدل روپای در که ولی بینا را که چی مز ما ولی ور کردی دی سنگ بینا را که خاور بدل در که او خیل می وتا او کو دی خزی لور والا گره چیری بم زونه کما چا ا دی چا دی رو ادا ور اوری رد سره چه زما د زی په کم ځکه خوخی او ما قلت به ول خلکوم امور ما ته معلومه ده ما سره مور جګړی کنه چلوری مون کر سبا کینه بر سره به نوری جګړی نه نه زما ور رد دومره خ خزه ده کنه دومره خ جی نه ده کنه ته به چاله ده خر ته سی چ کوم ولا خما خای ول کوم زما د زی په کم ځکه خوخی دی غی دی مور او د پلار بړی دی ولی به نه نه لا زما ور رد او دا د خو ور رد خزا مز بیبی ولی او غوارم چی سبا یک پا مینه مینه گورا کرا سامخوان کهی فریه دست که بس تو سویرال بس دیر دقا مکا با دیمین خبری دیره مکا ورس دارا گوی زیبا میده سبا را واپس ولی اگه من ولی ولی اقا نونشته که نده سا بری چی یو سو شپیو که بیبا لاشی خزا ٹیک تا دا پا مینه مینه خزا زا سما چی پا خون بیبا گپو لگو درخا پا خاکا خا خبر ہم سره ویسے کارو کا امداد لاسو سګاری کی کنه واپس اور اسی واپس بولا ټول دنیا ته اور کی زم ما ونی لا پختو سشتو امداد او پک را کوي دس پر نو ماسم ګوري خبره د پختو ده ما مشه ز پېښه او پلا امور پېښه خدا بیا بلاس کار کې چې ام دغه دوه نیم لک روپو سره ضربت مال خسي راولې کنه جنا زما نه ده پکار خو کولا او غورو باندې واوره ها ما خابه کې تا ده ده ما یې نیم قبول ده که څه زری او کني ولې څه دا څنګه چا ما مسته جان را بنا او غم بنا کې زو خو یان دی مچ پیسې پورا ور کړی یارا تم ډیر لالی چی تړې ګورې تا ستان و تیرا نو ټیک شو کنه وای ټیک شو کنه پیسې نو کالی سکو کالی سکو پښلا کالی ولا بس خپل خبر بیا کې را پاسا اله راځي نه بولا کوټې نه بولا مې بو زدا سي دلته کنه بارې ته ما دې څه دا بار دې دا نه دې دا دا کمرې پر علي وته کله دې دونیم لا کو پوسو نه راولې وا یا چې دا به صح خپل کمرې کې کینو ما خپل کمرې کې یو کمرې کې نه کې من غل نه کړلو دا لا کمرې کې و تر دا خوې ما ګور به دې به سره وای خیر ما ما نه دې به سي او ګور ګور دې سلام یې ما نن تاسو کار وکړه چې اے خر بابا ته تا خو ترې موږ کمنې ټیک دا کني منې جنې درښتو ما هاي دې دا خو خاينو ته خو راځه کوټي ولې اوټه ته چپکا زه بوسم ته بچی دا موږ کا ځو نه ما ته خبره کینه ته ته کینه لکنه ګور ګوي ما جاړه بیا خله وازه وازه کې کنه چې نه کو پوار پیدا خبرې ته پیدا یا شي کار وکړه
تبورا وربشو يا بيراو وان تقوسو كي ديشي يا وي سركلي يوب بيشو تبي تاكي تشولي ايش بطل لي يا ما تشومي تتا غنارا تا بدل الخور كو تراشي او غنا تا ترى تبانيم لك روبيا مرك لي خبر ختم شوا او ترخ بالحق تفوت من شي كولي ها يامي ما دخلنا البطة ولا جيرا تانا مدي أبو باردة كسر تكو تخلي رخان عندنا وخدي لا ده وعدة كورا كده وعدة يقولوا ما نيا راستا كورا ما سر داري بخ خبرنا عندي شو ها بيشو لا بادي بيبي بقى كسر كورا لا بيشو كنا كنا خورا دي نشتا خو تبوس بكونا تبوس بنا كوبا ولا بتبوس نكون نزك كان كبسونا ولا بدي ده بيو بدري تلاقة كده هذا بيه ما نقول ده يسمى ما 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 بدا كور بني بيه ما جي وزم على غبيك بس دا ساده ګل خپل قسمت ته جنې کو خپل د جنې کسر خونه دا خپل د پلار او د موري او دغه کسر دا جنې په څو خپل د نس پینه دا سم تور چنګړه دا او نیکت کامت شته او پته نه باندې به سو کې هغه څنګه یادار جنې دا او تا مور غته بس لاس ور دغه کو یو ایا دا پس لړون بیرز نه خدو کې شروع کړي پته نه نور بس کیږي نو تا سره چې دوه کو دا خپل پلار او مور وکنه د دې په کوم سلا سو کنه خامخه او زما مور مله پستر ګوند کړو چې دای کولا کني ما ته بلخه سپه کال چې نه خو خکړ وخت پر وروتا ابو ولا کړی وکنه ان خود او سره جوړې دا خو سره جوړې ګم نه خړېړې او دا څه دي دا خو زیان ته خپل رور لو غواړ نه خپل زیلا مور سره خبر وکنه اغه سر زوس خبر چې رم ته سبب وي بن مور ته وای ما پر زمان څو خو خلستان بس سيده زما سره خبره کوم دند پلاسرم کینم او مور سره دن کینم خوشاله شي هیڅ بل ټول مستاف خدمت کو خزا اس نه چې د کدي مور کوته در پورې فهم جبر وستی ګورې نه نه زه بس کلم د مور په شان نکی خزا زه نه لاړم او پلا سر د خبره کوم خزي زه د غل کوم نو به باسي پسې سکري خزا دا هغه ګورګوري له گزار ورنکی گزار نه ورکی ما نه باندې چخص نه ده تسکی دا سکی دا ما سره سلام علیکم جی نه سره دا نه باندې چخص نه دا پښتو بالا خولې ګدا سدي نه ته خبره کوم کنه یا مکه خبره تکرم په خپل لهجه کې ختیو دا زما لور نن وسې مې ده تاسو ټول یې خبر دی له خزر ته هم دا غلطی ده چې نه ده دا بي ګنا ده دا ټول غلطی چې له لازم ده غلطی ده غلطی نه ده اوبن ده شوی ده دې ته به څه ګنا نه ګورګوري نو ټیک شو کنه خدای په ونی ملک روپې مې ورکړي د کالیا پاره دا غو سبا سا په کاری کې زمو خل په کاری کې ته ګور ورته چې ما سم دوکا وکړه ګورګوري سم دوکا کړی اټم کونډه کونډه کنا خزر ته هم لا چاګل پټل بوکو چان څو مر چمو اوسو لا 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 دا څه چلته دوره غوبلم جوړه دا څه چلو شو قانون راځه دا څه چل شي کې نه مچا لا کې دا څه دا څه کې کې دا اسلام دا چپکا چپکا ما غږی نه شي دې ورګم دا تل د دوکي کاله راولې 2000 روپۍ وښ مارل دی ورته او هغه پکې دا چل کړی دا ما خبره وایي چپکا ته دا خو بنیم لکه روپیه می ور کړی بهم دوه ولې کاله ټوکی وی ټیک تا بنیم لکه روپیه می نه جواب کې نه دي اوس می کاله وګتو ټول د شیر روپو دی سړي نه پاس اے داجی داجی نه په دې مونږه نه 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 تاله مزه لیکل ته چې څه کاری دی سی دی تما ته نه خو غوا ته چې دی عبد الله زرګر لاله کنه او سب خبري وسره وشوي وي استمیر غلو او کاری دی سی دی یو خو مشر سره خو سبا خو دا وا څنګه زما ما کوي هاي غا زما خو سره لا څه پد کوي نه په کوه ها په چا بس خر ما نه ولاه څه کوي نه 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 ناس ته چپ لوري زي خبره کوم چپ اسلامي زي بلغه چپ شه خوري په خوري کې دانه راوخه جا اندر اته سوای کنه ها ایتاله دونیم لکرپو سکړي ماره دونیم لکرپو
ما د دونی مولا کور پوچ سکاله کید کنه د دې بیګار ته پلاس میکړی دی زما د خاور دې غیر ما اوس عبد الله تغرین مو کو هغه تی اسلامي راغره تی چې مال نه زیړو کا مړه د ځان دګي ما ولا نغد دونی مولا کور په ور کړو اے د نفارو د بلې تا د خپي جن پیچ ته چې پچی دې کې وي تاسو تر کې کچری وي نسې ته لې چې دونی مولا کور په من مو ښه کنه دې خو راځه پکا ما ته دوه یا دې نه من کړی دو ما ورګه نه ورګه یو منټه ته فریدا وردا پستا لور وا تشتاله شرم من درزی چې ته زرګ لته ورو تا و ته چې مال نقلی کالج جوړ کا مړه غیرت پکاره تا کې به کله غیرت راځي مړه دړې سر دی نیولې سره خبر نی اره نه لګي خنو څه چر شوی دا دې تبو برباد کا پاته خبر وته کو جوړ کړم یا طلاق کړی چې جوړ کړې دی خو چول دا طلاق پستا غتلن اے هیو چګړې مکړې ډیرو خلکو را باندې پیسې پوری دي نقلی به ولې جوړ کړی دی ویم چې څه شي دی هغه شي دی ویم په دې خبره کانه کیرا ویم زه بوله خپل کور خرڅ کبا د دونی مول کور په کالي بدې لزو بس سیر به علي قبلو چې کله دونی مول کور په سونه راوړي کله لور دی اوله هغه بوري بده دی خیر دی ورګه یو منټه ورسته میا دا وړې وړې غلاګان هو تا ټول عمر وکړي ایس خبره نه و خیر دی زه دا ګورستا د لور د جون د مستقبل خبره ده د خله را قخر و یریګه او دا څه کوي چې دا کالي ولا ستیرول چې دی جون جوړ شي بس ته سې دا ګوخریا ما به یو شونې نه 50 ضروري پیرا دې شي ایرا 50 په پکې زو اټو خبره ته خو کې له بنیم لکه مې په پاتې دي کنه دوله کړی شه په بنیم لکه مې ورکړو نه بلګه 50 زر راکنه کالي به ته واپس بس ټیک شه دا 50 زر وزره خدای دا زر پاره ده سې دا کوم شړی پښتر ګو کې غلا ویډیو ورا مال عامه تیرو دی راکین ویلې لاندې نه نه بس سومانه شه زه به چیزه ګوره پلان ته سوي مې دا جګولا دا خو زما د جون کور دلته د مال سترګې ښکته کړې خیر جو مان ټول مال غلطه شي ویلي او بس خدای میروز دا ګناه ما کی ان شاء الله بیا پتا چل نو الله دې تبو برباد کنه خلک د بار اغلا کوي نو تا د خپل دورا قوا نو ما د څه پته وځل ما د پرول بر ټول ته پدري خپل مو واځه وکنه خپل مو واځه دې چې را دې سم کې نه نه ښه هم د سینې په مینې در بخې خدا ته کاله برا پیدا کړو هو ګلمې شلا بی بی هو چې سو پور دې کمه سونه نه روړې کنه همدا سکار دې چې مونږ ته ارس نه منزور دي مونږ کوي چې جنې درولې کوي سونه دې نه روړې اګلا دا سره به نه وي بس ته وځو زه ماشي به بهانه وکه او ان شاء الله روړم د لکالي ها ما زه به ګورم دي ډېر ته ما ویګا وای ما دې پنځه پک ټیپ لیک ته دې وسه ټول پنځه پک ټیپ دې دا نن سره کوټه بودا نن زه کار کې کله سونه راو بیا راځي اے دې راځي کې پدې شو ته زما دې کې دا کارو کې یې کنه داخل لري چې خزر ما ته زما خور ده دا نه وګي وا چې چرګي باګي وا چې دا به ته درې ګنتی مخکې ولا ما زه ګورم دان سره روانه کا ایس غم مکه و داستا خزر او مدل ته به زه به خیر یو زه به بار وکم زه دا قربانی ورکول شم او لما پزې تسم لکوټه کړه خدای دې خوشاله کا او هي بس هي دې به چیزې ده هي بس خدای ته وګوره لاسه او شاو در کاري مانی وره زه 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 ز
زردی مولا ما تکرما لو پیسی ہوتا ما درکڑے کنا دس تیرے دی ولی ور کولی اللہ دے دی بے غیرت اوار تیر کی دل میں ورکڑے دے راوی زما پی جنگلو دے پاگی بکالی جوڑ کم دے اڑوار تیر نے کنے سکا خپل کورن تازے او کنا سونر لے بے خبر زما کو زلا پسند تم ادا ادا صدا مور دے بودا کنا لا لا وقت لا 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 بوله جانما بس تا خبر ما صفاق بس تا غمر کا وکا خبر ونه کو استاد موار زمزا ای من ټول دنیا دا ور کې ما بتا سه اخولی د منی خوري خسته خبر وکې ما ها دې پریدا تاسو دل نه سه تاسو خبره ته دې فارغ اوس څنګه ځکه ها خو دې غړې مې دې کوپړې نیم ګوزیږي کنه یو د درې خبرې ته کوم دي جنې د پرې ده کړه ګورې مې خپه کېږه چې څه ژوندې ما زه لا پک ستاره بالا پیدا کړم زه بلې پرې ټولې مانه سر وکړم ما او کاش چې مېلمانه دي او د واده ورځ مې له خندا خوشحالي ورځ ده مجھے آنے والا جواب آدھی خرابا تاتا میں دا خبر کو لکھا نا کہ دا وعدہ رنبانے رہا نگا دوکی شورو شی نور دے اللہ خیر کیا دا سکا دی ورم لکھ روپے مورکڑی دی لور تمیوی اگو چی کالی میں روڑی نی کنا دو پارام نکی خاچی پارام نکی لیکن سو پوری کالی نی روڑی کنا نظم دا اخبر زویدہ سی پویو ما پا سبا سبا جکنے پا سہر کے والار سے ورکڑی و لیگلی خواہ تزا میرا خبر ہو رہا تن لگا گزارو کا یہ روز نیما زپیش او کالی پیش دا چکم نے خلق خلق دی زقا خد جو کارون دی یر لور میں خلق لے خواہ خوانی پوٹری دی نشل دی تلاقا کنا نشل نکوی نو خبو آکا آو آو ام آقا غلاقی و دا قبل پردی ورہ چی دا دوان زپی جن نستا بچی دی خیر دی ما تا گوری لگا گزارو کا بس باشا ام بلا خبرت دا کوما زر دی خپل زویل بلا کامرا جوڑو ما